صفة الصلاة. دمونس طريقة. قبل أن يدخل في الصلاة يأتي بشروط الصلاة. مخ كده دينا دمونس كده داخل شو دمونس شرطنا بعد راودو. يستحب أن يصلي إلى سترة. مستحب هذا شيء سترته مخامخ منزوشة. النظر يكون دائما موضع السجود. نظر بعد السجدة بذي بانديبي. يجعل الرجلين على استقامة البدن. خبل خبي بعد خبل البدن استقامة مطابق دي. تكبير په بده طریقه باندې کوي چې ګوتې به یو بل سره لګولې نږدې به او هنا او یا دلته الله اکبر الله اکبر به ووایي ثم يضع وضع هكذا بیا به په دې طریقه باندې لاسونه نیت وتړي او يقبض هكذا قبض او یا به داسې قبضه ونیسي يستحب له ان يقرا دعاء الاستفتاح دعاء الاستفتاح ویل ورله مستحب دي يستعيذ يبسمل يقرا الفاتحه اعوذ بالله بسم الله او سوره الفاتحه به وایي نعم ثم يؤمن امين بیا به امين وایي يستحب له مستحب هذا يو آيات يا دين أدير يا يو سورة بكي هو ثم يكبر الله أكبر بيابا تكبير كي أو بدي طريقة بركو تزي يجعل الظهر على استقامة واحدة ملابا بخبل استقامة باني سيدة بريدي لا يثني المرفقين لا يثني هنا متي جيكم دي أغبان نرو باسي يقول سبحان ربي العظيم مرة واحدة وجوبا سبحان ربي العظيم يوز الويل واجب دي او دین ارستو چډیر یا نور وارد شوی دعاګانی وای مستحب دی ثم بين الركوع ومجرد يبدا يرفع يقول سمع الله لمن حمده مع رفع اليدين څنګه چې پاسې دو اراده وکي نو سمع الله لمن حمده بو ویلا سرو چې تولو سرا سمع الله لمن حمده په دې طریقه باندې کله چې په استقامت سره سیده او درې ده نبي ابا ربنا لك الحمد وای ثم الله اكبر يا اسجد بیا به تکبیر کوي سجده ته وزي لا سونه په پدغه طریقه باندې کې دی او خپې به په ځبکه باندې وي خپې او چتول دا حرام دي سجده کې یا یو خپ په بل باندې کې خودل نه دی پکار او یا خپل مټي چې کم دی غزمه کې سره لګول نه دی پکار او یا خپل زنګنونو سره او لګي سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى بوي بیا په تکبیر کوي او کینی با په دغه طریقه باندې به جلسه کوي کچرته په تشهود کې د ډیر کچرته مونږ کې دیو نه ډیر تشهود او نه اخري تشهود کې و تورک کوي په دغه طریقه په دې طریقه باندې کې نه اصل معنی دی او یا په دې طریقه باندې معنی دی تشهود به وای خپل ګوتې باندې به اشاره کوي خي طرف تو قس طرف تو السلام عليكم ورحمة الله ويخبل سر بس سر بأري سلام ګرځا ولو کې سر کته پورته کول د نه دی پکار او یا لاسونه خو ځول نه دی پکار او یسلم بمن کبه هکذا السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ او یا د سلام په وخت کې د سر سره خپل اوږي هم مکمل تاوي السلام يكون فقط بالراس سلام بس صرف د سر ګرځا ولو سره اذا انتهى من الصلاه الصلوات المفروض الخمس بعدها يسبح التسبيح الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم والله اعلم د فرض منزله نورست چې کله مون ختم شي تسبيحات دي چې کوم د رسول الله صلى الله عليه وسلم نه وارد دي